ده حضرت متل را پان لره لورنو مون خاند عرب خان لره لورنو مون خاند عرب خان لره توغ ده حضرت متل را پان لره لورنو پایا دلال باسی پکسی ګاز د حکومت نه غواړو کنه چې اوس راته قوې جوړ کړي استادان راته را ډېر کړي چې موږ زمونږ قوې دغه شي زمونږ اوبه پیدا شي او زمونږ اوس موږ اوس حکومت نه غواړو چې هر څه راته وکړي نوم غیرت مومند دی د ګرداوی د ابتدایي سرمعلم ما منګ مخکې دلته طالبانو دولت مشورات لې منګ د تعمیر مشکل لرو د خاتی مشکل لرو د څا مشکل لرو او د استادانو مشکل لرو منګ اوس په تشکیل کې د اجیر بس نه لرو ملازم هم نشته دی درې او سترنجې دا د تختی چې دی د زخپل رو باسم او شاګردان ته خوراوم او تختی او تودروم او بیا او استادان درسونه شروع کوي نو موږ د دولت نه غواړو چې دغه څه مشکلات ما وویل د دغه مشکلاتو په نظر کې ونیسي او لشکریو د پوهنې مشتوري رنو کو وطن رنو لشکریو د پوهنې مشتوري رنو کو
دانی د موسی نه مننه کوم چې د یتیمانو سره کومک وکړه د اتا اتیا کورنۍ ورسره او تقریبا د یو نیم میلیون افغانیو په شاوخوا کې مرسته کوي چې پنځه لکه یې د دې اتا اتیا کورنۍ ورسره نقدي مرسته ده. نو زه د دې نه مننه کوم او انشاءالله چې دا ماشومان به خپل سبق ووایي او آینده به د دې روښانه وي. هر څوک چې د یتیمانو سره کومک کوي د بېوزلو سره کومک کوي خدای به دې ورته په دنیا او آخرت اجر ورکړي. محمد فضل عابد د افغانستان کې د وامي مؤسسې د سعودي عربستان لخوا تمویلیږي او خیریه مؤسسه ده او د یتیمانو په برخه کې کار کوي. د یتیمانو تعلیم، د یتیمانو د کفالت په برخه کې کار کوي او فلحال څوارلس سوه یتیمانو ته دا مرسته راغلې ده چې دا توزیع لړۍ روانه ده. انشاءالله په نورو ولسوالیو کې به هم دوام کوي او آینده کې هم همدغه د کومک سلسله به جاري وي انشاءالله. د خلکو سره وګورو او دوی چې کوم همت کړی دی د هغې قدردانی وکړو او زمن کې هغه پوستی چې د ملي پاسپورټونو لخوا جوړې شوي دي هغه وګورو. د رئیس امنیت ملي او قمندان صاحب امنیت د ولسوال صاحب او د ټولو امنیتي ادارو په ملګرتیا باندې هغه تجهیزات چې دوی وکم بوتي هغه به ورته پوره شي. کوم امکانات چې د دې ضرورت وو هغه به ورته هم ډېر زر ورکړل شي لکه مرمۍ بعضې مهمې سلاګانې او دوی به انشاءالله د خپله سیمه ساتي د خپل ځان لپاره د خپلو خلکو لپاره او دا یو مطمئنه سیمه وشي. دالت بازانو تا دلت کی مریانو سی دالت بازانو تا دلت کی مریانو دا دنن بچان لري داد پر دنو وطن زلاندا دا جونګړی دا کیګ دیمو جوړ د خټو آبادیمو جوړ د خټو آبادیمو دا جونګړی دا کیګ دیمو جوړ د خټو آبادیمو جوړ د خټو آبادیمو دا معصوم بچان دی وای دا معصوم بچان دی ستای پسل گئیو پسل گئیو پسل گئیو پسل گئیو دا معصوم بچان دی وای دا
دا معصوم بچیان دی ستایی پسل گیو پسل گیو پسل گیو پسل گیو ستڑای معاشق دردانا وزیری صاحب زلاندا وزیری صاحب زلاندا ستڑای معاشق دردانا وزیری صاحب زلاندا وزیری صاحب زلاندا تد پوهی په ډیو کې تد علم خزانه کې تد علم خزانه کې تد پوهی په ډیو کې تد علم خزانه کې تد علم خزانه کې ترنای تور شپکی جس په سلی وازی پکی جس په سلی وازی پکی ترنای تور شپکی جس په سلی وازی پکی اس پسلے وظیفہ کی ستڑے معاشق دردانا والی صاحب زلاندا والی صاحب زلاندا د حسرت او امیدونو د کتاب او قلمونو د کتاب او قلمونو د حسرت او امیدونو د کتاب او قلمونو د کتاب او قلمونو د سبا غټي مغل کړه د دیواله مزمنونو د دیواله مزمنونو د سبا غټي مغل کړه د دیواله مزمنونو د دیواله مزمنونو ستړی معاشق دردانا وزیری صاحب زلاندا وزیری صاحب زلاندا مبارک دی شاہ سفر دا ټول ټیم دی بخت ور دا ټول ټیم دی بخت ور مبارک دی شاہ سفر دا ټول ټیم دی بخت ور دا ټول ټیم دی بخت ور درته وای ول سنا د دې خاورې چک نور د دې خاورې چک نور درته وای ول سنا د دې خاورې چک نور د دې خاورې چک نور ستړی معاشق دردانا والی صاحب زلاندا والی صاحب زلاندا مبارک دی شاہ سفر دا ټول ټیم دی بخت ور دا ټول ټیم دی بخت ور درته وای ول سنا د دې خاورې چک نور د دې خاورې چک نور ستړی معاشق دردانا والی صاحب زلاندا والی صاحب زلاندا ستړی معاشق دردانا والی صاحب زلاندا والی صاحب زلاندا دا په مونږه ګران وطن دا په مونږه ګران وطن خاورې له غیرت له زلزلې لري توپان لري غرونو کې بازان لري غرونو کې بازان لري غرونو کې بازان لري شورې په سیندونو کې تاوي لري غرونو کې مینای په زړونو کې مینای په زړونو کې مینای په زړونو کې مینای په زړونو کې
نن ډیر فخ او ویاړ ما چې د لالپوري ولسوالۍ د 12 کلن ځان څخه وروسته د دغه مخورو پتمنو مشرانو ځوانانو ژورنالیستانو امنیتي ځواکونو قومونو ولسونو کوربه ده. ټولو ته د دغه مېلمستون او د دغه راتګ هرکلی وایم. ستړي مشئ، خدای هم هرکله راوله، خدای هم راوله ستاسې قدمونه او زموږ لیمو. در هر څه دمخه تاسو ته د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس او د مصالحو قواوو اعلی سرقومندان محمد اشرف غنی سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته وړاندې کوم. زه تاسو ته په واقعیت وایم، لکه څنګه چې مخکې زموږ دغه ورور ویلې چې زه په جامو کې نه ځایېږم، زه هم په جامو کې نه ځایېږم. دا ځکه چې لالپوری ته هم زه پس ډېر وخت راغلم او بیا د لالپوری تاریخي کلي ته چې چکنور دی، چکنور ملا صاحب مقبره دلته ده او هغه هغه څوک وو چې د افغانستان د جهاد او په ازادۍ کې مهم رول درلوده د انګریزانو په مقابل کې. نو زه داسې یو سیمې ته راغلی یم چې دا هم د علم زانګو ده، هم د جهاد سنګر وو او هم د سیمه کې د افغانستان داسې مهم شخصیتونه تیر شوي دي چې یوازې مشرقي نه بلکې افغانستان او ټول پښتانه پرې ویاړي، لکه وزیر صاحب مقبول خان او همدارنګه اکبر خان د لالپوري چې په جهاد کې د انګریزانو په مقابل کې رول درلود. خوشحاله په دې یم چې یوه اونۍ د مخه لکه څنګه چې زمونږ د مخکې ورور وویلې چې یوه اونۍ د مخه نه اوس 360 درجې تغییر په دې سیمه کې راغلی. دا سیمه آزاده شوله مګر د چا وینه توی شوې نه ده. دا سیمه آزاده شوله خو دلته جنگ شوی نه ده او د دې علت دا ده چې ستاسې غوندې قهرمان ولس د خپلو امنیتي او دفاعي قوتونو سره په ملاتړ دا سیمه تاسې آزاد. نو دا تاسې ته به ثابته شوي وي چې د افغانستان اسلامي جمهوریت مشرتابه او ټول قوتونه او د هغې و مشران په افغانستان کې د وینو تویولو طرفدار نه دي. موږ په دې معنی افتخار نه کوو چې د افغانستان د خلکو وینه توی شي، دا موږ دپاره د افتخار مسله نه ده. موږ دپاره د افتخار مسله دا ده چې خپل ولس وساتو، خپل ولس ته خدمات وړاندې کړو او د خپل ولس په زخمونو باندې ملهم کړو. هر څوک چې خپله سلا په ځمکه ږدي، جنګ نه کوي، خپل کلینیک نه ورانوي، خپل مکتب نه ورانوي، سړک نه ورانوي، د خپل قوم عزت ساتي. جنگ کې زمونږ او تاسې عزت نشته، جنگ مصیبت راوړي. که په هر نوم باندې موږ او تاسې جنگ وکړو، بغیر د مصیبت نه بل شی پکې نشته. دغه څلوېښت کاله ژوندی تاریخ دی موږ او تاسې لپاره. جنګونه مو ډېر وکړل، وینې مو ډېرې توی کړلې، وطن مو وران شو، ځوانان مو د لاسه ورکړل، کونډې یتیمان لرو، خو څه ګټه ونه کړله. چې په خپل ځان کې په خپله تغییر رانه ولو، الله تعالی هم زموږ او ستاسې په سرنوشت کې تغییر نه راوړي. موږ به ستاسې ملاتړ یو، تاسې سره به همکار یو، خو اصل مسله دا ده تاسې باید په خپله په خپل ځانونو کې تغییر راولو. خپل وحدت وساتئ، خپل عزت وساتئ، خپله سیمه وساتئ او خپل راتلونکي نسل لپاره چې هغه ستاسې اولادونه دي هغه د جنګ نه خلاص کړئ. دا جنگ چې شروع کېده زه شل کلن وم، مګر نن شپېته کلن یم، څلوېښت کاله په دې جنگ کې تېر شوي. که
مخکې مشرانو موږ ته لاره هواره کړې وی، نو موږ به په جنګ کې وخت نه تېرول. او که تاسې د خپلو اولادونو لپاره سوله رانولئ، امن رانولئ، نو دا جنگ نه ختمېږي، ستاسې بل نسل به هم په جنگ کې. نو زه بیا د ټولو قومي مشرانو، علماوو، ځوانانو ټولو نه مننه کوم، حتی خویندې، چې د خپلو امنیتي قواوو نه ملاتړ وکړه او دلته اوس یو مطمئن امن رامنځته شوی دی. او لکه څنګه چې زمونږ مشرانو د ملي امنیتي دفاعي قوتونو مشرانو وویلې، دلته به پوستې ځای پر ځای کېږي، تحکیمات به راځي، او ستاسې په ملاتړ باندې به دلته امن وي، ثبات به، او ګټه چا ته رسیږي؟ اول تاسې ته رسیږي. ولې دا سیمه وروسته پاتې ده؟ نامنی وه، په جنګ کې امن آبادي نشي راتلی. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مکه معظمه ونیوله، نو هغه د امن سیمه اعلان کړه. ولې امن ضرور و؟ چې امن راغی بیا نور شیان په خپل هلته راځي. نو دا منطقه تاسې باید د امن سیمه اعلان کړئ. هیڅ خارجي بهرنی چې ستاسې ژوند خرابوي، ستاسې عزت خرابوي، تاسې ته مصیبت راوړي، تاسې باید ورته ځای ورکړئ. که ستاسې په سیمو کې یو ځوان چې هغه نه پوهېږي، یا یو څوک چې د بل ځای نه تحریکیږي او هغه ستاسې ژوند خرابوي، تاسې باید د هغې مخه ونیسئ. موږ نه غواړو چې چا ته ضرر ورسوو، خو تاسې مخه نیولی شئ، تاسې باید مخه ونیسئ. اوس هم هغه کسان چې د دې سیمې دي، د دې ځای اوسیدونکي دي، او په مختلفو ملحوظاتو باندې بل چېرته تللي دي او یا مشکلات لري، د حکومت غږ ورته مخکې ده. تاسې ورته ورشئ، ورته ووایئ راشئ، لکه څنګه چې موږ ژوند کوو تاسې هم راشئ، همدغسې ژوند وکړو. موږ ورسره کار نه لرو چې تخریب نه کوي، خلک نه وژني، زمونږ په امنیتي قوتونو باندې حملات نه کوي، سړک نه ورانئ، مکتب نه ورانئ، زمونږ غرونه دي، دیو هر کله راتلی شي. او دا ستاسې وظیفه ده د مشرانو چې په دې باره کې تاسې باید جدي توجه وکړئ. څو شیانو ته غواړم چې مخکې یادونه وشوله، چې هغه یو د مکاتبو په باره کې تاسې یادونه وکړله. اته مکتبونه چې تاسې یاد کړل چې د دې احاطې نه دي جوړې شوي، نو رئیس صاحب انکشاف اتحاد وعده وکړه چې دې دپاره بودجه شته ده او دا به جوړوي. همدارنګه لس نور مکتبونه دلته په پلان کې نیول شوي دي، نو چې امن وو دا به پخپله جوړېږي. د معارف په لحاظ باندې به ستاسې ټول مشکل حل کړي. لس مکاتب به جوړېږي او د اته مکاتبو احاطې به جوړېږي. دا یو پروګرام دی چې دلته موجود دی، او سولاري برېښنا سروې شروع شوی دی. نو انشاءالله هغه به هم دې سیمو ته چې دا نام نه و دې ته به راځي. او په همدې خاطر مې دا رئیس صاحبان راوستي دي چې د دې سیمې مشکلات په خپلو سترګو وګوري، خپل ټیمونه راوړي او تاسې ورسره همکاري وکړئ او دا حل شي. رئیس صاحب سکل 1500 متره استنادي دیوال به جوړېږي، مسلم آباد سیمه ده، او د چکنور د کلي سربند او کانال به هم جوړېږي چې دې ته تقریبا تر 200 جریبو ځمکه پورې د دې نه ګټه اخیستلی شي. او راتلونکي کال لپاره هم بیلابیل استنادي دیوالونه پروګرام شته دي. خو سږ کال به د چکنور سربند او یو استنادي دیوال د مسلم آباد په سیمه کې جوړېږي. د دې نه علاوه د حیواناتو لپاره د واکسین تطبیقولو پروګرامونه موجود دي چې د حیواناتو لپاره هغه به جوړېږي، او مختلف قسمه دواګانې او اصلاحي تخمونه او کیمیاوي مواد به تاسې ته درکوي. او زما د دې ځای د ولسوال صاحب او د ټولو د مختلفو ادارو د مسؤلینو نه هیله دا ده چې هغه سیمې چې په دې کلونو کې ورته کومک ته رسېدلې، اول باید تاسې هغې ورسره کومک وکړئ، ځکه چې دې خلکو میړانه وکړله. او موږ باید د دې و د دې میړانې ولو که خپل ځان دپاره هم کړې ده، ځکه چې ستاسې خپل ژوند دې سره ښه کېږي، خو موږ ستاسې قدردانی کوو. نو دې دپاره هم تاسې باید توجه ورته ولرئ. او شپاړس تنه حیواني خوراکه
چې هم دا اوس راوړل شوې ده هغه به تاسو ته ورکړل شي دلته او توضیح به شي چې 28 کیلومتره سرک د لالپورې او د ګوشې ترمنځ پاتې ده. د دې کارونه هم تکمیل شوي دي او دا به هم په راتلونکي د دې وخت کې عملي کار پرې شروع شي او دا قیر سرک به دواړه ولسوالۍ سره یو ځای کړي. نو دې کې هم بودجه موجود ده او دا به تاسو ته درکړل شي. د دې نه علاوه د یو بل سرک چې تر یعقوبۍ پورې د ولسوالۍ او د یعقوبۍ ترمنځ ده چون هلته نامنی وه نو تاسو ورسره همکاري وکړئ چې د هغې سروې هم وشي او هغه سرک هم جوړ شي. دا د سرکونو په باره کې کومه ستونزه چې ده دا به حل شي. یو تن خوراکي مواد نور هم دلته د زراعت لپاره راغلي دي هغه به هم تاسو ته توضیح شي او 15 بزګرانو لپاره زراعتي وسایل بعضې موږ ځان سره همدا اوس راوړلي دي هغه به تاسې په خپل فرق نه کوي چې ټول ته خو نه رسېږي او دا 15 ته چې ورسېدل یو تفاهم به سره کوو په ټولو کومکونو کې تر څو چې د دې ولسوالۍ په ټولو سیمو کې انکشاف هغه متوازن انکشاف چې موږ ورته وایو رامنځته شي. نو په دې خاطر اوس دا سیمه چې آزاده ده انشاءالله هوایي پروژې به نه وي او دلته به کېږي. او زما بله خبره دا ده چې مهمه چې هغه ولسوال صاحب ده او ټولو مشرانو ته ده چې هره پروژه چې دلته عملي کېږي تاسې به نظارت کوئ. یوه قومي مشرانو 15 کسه تعین کوي د دې ولسوالۍ چې هغه تاسې تشکیلات قومي لري په هغه قومي تشکیلاتو باندې یوه شورا جوړه کوي او دا شورا به د خپلو کارونو دلته نظارت کوي او شفافیت به رامنځته کوي او هر څوک چې دلته خپله پروژه عملي کوي تاسې به تفصیل درکوي چې پیسې دومره دي سمټې دومره دی سیخې دا دی. نو دا ټول به تاسې ته تشریح کیږي او د هغې به هم د کیفیت د په لحاظ باندې تاسې به دې نظارت کوئ. د شهداو د معلولینو زموږ د ټولنیزو چارو رئیس صاحب هم 100 حرفوي زده کوونکو دپاره دلته پروګرام لري هغه به عملي کیږي او د ریاست معارف به هم دوه مکتبونه نور دلته شروع کوي. نو دا هغه شیان دي چې دلته به زر عملي کیږي او تر دې نه علاوه 15 د وړو کاروبار دپاره به دیو امکانات لري چې هغه څوک چې یو کسبګر وي یا بل کوم فکر لري چې خپل کار وکړي او بل چاته کار پیدا کړي په دې ساحه کې به سره کومک کوي. نو رئیس صاحب د ټولنیزو چارو دلته دی ولسوال صاحب به دا ټول کارونه چې کوم موږ یاد کړل د ټولو ریاستونو سره هماهنګه که چیرې کوم ځای کې ستونزه وه بیا ماته ووایه انشاءالله هغه به عملي کړو. دلته دوه کلینیکه دي زما په خیال چې نو دواړه چې دي هغه اساسي کلینیکونه دي یعنې هغه بیشتی دی. نو د یو پیشنهاد مخکې نه شوی دی چې هغه سی ته ارتقا پیدا کړي. نو دا هم پیشنهاد شوی دی او انشاءالله رئیس صاحب استخدامي همدغه څه ده کنه نو دا به هم دلته یعنی هغه خواهش به ستاسې پوره شي. د بیړنیو پیښو تداوی مرکز اوس موږ افتتاح کړی یو عاجل دغه چې راغلو کوم پیښې میښې چې دلته کېږي یا ټکر وي بل شي ځکه دا عامه لار ده ترانزیت نو د هغې نه تاسې استفاده کولی شئ. سیار صحي ټیم به وي تاسې سره به مفت وخت په وخت راځي او کومک به کوي سره او همدارنګه د پولو د واکسین دپاره تاسې هم باید مرسته وکړئ چې دا هم عملي شي او صحي کم پرسونل چې کمبود دی او دوا چې کومه کمبود ده په دې سیمه کې هغه به پوره کوي. بیا په آخره کې زه په د سولې په خبره باندې زیات تاکید کوم ځکه که سوله وي امن وي دا ټول کارونه به خدای ښه کړي. نو زه البته داسې سوله لکه چې مخکې یادونه وشوله چې هغه باعزته سوله وي هغه داسې سوله وي چې افغانستان دپاره ثبات راځي هغه داسې سوله وي چې افغانستان بیا بلې جګړې ته لاړ نه شي. د افغانستان ټول موسسات ملکي او نظامي چې جوړ شوي دي دا خراب نه شي او دا پاتې شي ځکه په دغه اردو باندې د افغانستان په موسساتو باندې بلیونونو بلیونونه ډالره پیسې لګېدلي او دا د افغانستان سرمایه ده. نو موږ خپله سرمایه باید وساتو. نو په داسې سولې دپاره د افغانستان جلال حکومت جمهور رئیس د هغې ټیم او د افغانستان ولس ټول به ته حاضر دی
مونږ د دې نه حمایت کوو او تاسو هم په خپل سیمه کې د سولې لپاره وینو ته ول تلار حل نه هر څوک چې تاسو په منځ کې بې اتفاقي اچوي تاسو باید هغه مخه ونیسئ ځکه دا هغه تخریبي ګروپونو اول هدف دا دی چې د ولس په منځ کې بې اتفاقي واچوي کله چې بې اتفاقي واچول شوله کور کې د درد پیدا شو نو بیا هر څوک ستاسو په کور کې مداخله کوي نو دې لپاره تاسو باید خپل اتفاق وحدت وساتئ د خپلو امنیتي او دفاعي قوتونو دفاع وکئ او په شریکه به سره کار کوئ او دغه ماډل د حکومتدارۍ چې کله په لالپوره کې وشو چې ولسوالۍ دې ټول آزاده شي او یو قطره وینه د چا توی نه شي دا ګوره یوه تاریخي خبره ده نو دغه ماډل به انشاءالله په هغه سیمو کې چې نور ناامنه دي په هغې کې عملي کوو او ستاسې دا ماډل به د افغانستان نورو سیمو ته انتقالیږي چې ولسونو د خپل امنیتي او دفاعي قوتونو نه ملاتړ وکړه بې له یوې قطرې وینې سیمې آزادې شولې په یوه اونۍ کې 360 درجې تغییر رامنځته شو نور زه زیاتې خبرې نه کوم تاسې ته ښه ژوند غواړم ژوندی دې وي د افغانستان با شهامته ولس تل دې وي افغانستان تل دې وي زموږ امنیتي او دفاعي قوتونه السلام علیکم ورحمت الله د ټولو د مخزای لري چې دغه شهیدانو کڅ په مرکی برخه کې وو کڅ په نظامی کې چې د وطن د دفاع په خاطر خپل سرونه نظرانه کړي شهادت ته رسیدلي د الله د دربار نه ټولو ته جنت فردوس او پاتون کته صبر جمیل او ټولو زخمیانو ته عاجله شفا غواړم زه واقعا لکه چې د نورو ورونو وویلې ډېر خوشحاله یم واقعا ډېر خوشحاله یم چې نن ورځ د لالپورې ډېرو معذرو قدرمنو سپینګیرو غلاماو ځوانانو مخې ته ولاړ یو او یو د بل سره د زړه خواله کوو او خپلې خبرې کوو چون والي صاحب ډېرې خبرې لري زه نه غواړم چې ډېرې خبرې وکړم د تاسو وخت ونیسم فقط په لنډو الفاظو کې عزیزانو د څلوېښت کالو دغه ناخوالې چې په افغانستان کې تیر شوي دي ټولو په سر سترګو لیدلي او د موږ تنکي ځوانان چې نوي تولد شول اوس یې ګیرې سپینې شوي هر یو د حالات ولیدل موږ او تاسې بې د دې نه چې پلچک وران هغه ځوان شهید هغه ځوان مین وهلی دا دلته دا پیښه وشوه دلته دا پیښه وشوه دغه حادثاتو کې تر اوسه پوره کیږو د دې د خلاصون لار څه شي ده ورونو په دا څلوېښت کاله کې موږ او تاسې ډېر انتظار وایستو چې په دې لار به وشي اختم تمه وکړه مګر که لږ د واقعیتونو ته وګورو چې دا کارونه دغه مخالفین چې دي هر څوک زه البت سیاست کې نه غږېږم دغه د وطني طالبانو په ادرس هم کومه منفي خبره نه کوم کیدای شي چې کوم به مرور وي کوم به خوابدی شوی وي څه مشکل به لري د دباره د وطن غې خلاصه ده رئیس صاحب جمهور نه نیولې تر ټولو پوره هغه د دوی وطن ده مګر هغه خلک چې نه غواړي اصلا افغانستان آباد شي افغانستان جوړ وي افغانستان تعلیم و تربیه وکړي په هر کلی کې چې اوس دغه مشکلات وینو که دغه څلوېښت کاله کې تاسې نور یو نقطه زه وایم یو ټکی وخت چې هغه ورور راځي وایي مکتب دلته مه پرېږده بیا هلته وایي په شریعت هم تطبیقوي چې زنانه ډاکټر ته مه وره وخت چې اوس موږ مکتب نه وي ماشوم هم تربیه نه شي و خورده یم پوهنتون نه وایي خیر سیاست ده څوک تداوي کړي خو د مجبوریت په خاطر یې والله پنجابي ته هم روزي صحت ښه شي که نه ده دغسې نو بنان اغه ورونه اغه ورونه دغه جنگ په موږ ته پلای دا ورونه ولې مجاهدینو پاک جهاد وکړو شپاړس کاله وجنګېدل د روسانو سره وطن آزاد شو ولې آرامه پرې نه خوړو نعره تکبیر الله اکبر نعره تکبیر
زب نیست دی نظامی پیاوچی کی پیگم گوامندیانو تا دا مفکوره و کچیر دا قوی فوز تی واقع نگو وقتی من دیر قوی فوز لرو هر ولایت کی مو تیاری لرنی هلیکوپتر مو لرن جیر تیاری مو لرنی سو تیاری مو لرنی ترانسپورتی مو لرنی او اگا خلق او دا مجاهدین تی او دا شوی وی بیا دی دوی دا نفس دا نمانلا بیا ملی افغانستان سر مگدان نشو بنا بنا ولی رادی بلا لار جو لکوی اردوی تنگ تصفیه کرلا خلقی تنگ سر بیل کر تنظیمون سر تنگ و جنگ و نوربنان ووسم دی هر کار خلاصون لارشتا ورونو چون والی زیب خبری که بیزا دیر خبری نکام خلاصون لار ایده دا تی اول ولوسی اتفاق ما خو بیغه نای تاسی اولادو نای تاسی پی خدمت کی دقا اوز که دقا حساب وشی تقریبا پا ملی اردو که 15% دا دی خطیط زوانان دی چه جنگی گی پا بادگیس و ایراک و فرا و فرا اوار رو رزمین اینگ رار تا کنار تا نورستان تا شهیدان رازی بنان دی خلاصون نارو زلکا دان تا مخ نوار کام سی دا خبری و که مغالی سیم ناز دا تاسی ناسی یو قومی اتفاق نور بم تلویخ کارا بورو دا ناورین تا تی بی مکتبا بی پلچکا بی سرکا او دی سبب داشو تی طول پروژی پستاب فلار نه مکتب جوشی نه سرک جوشی شاید که دا آرامی وای وز با دا لالپورا پا دی حالات نوای خخ بلدنگو نبای لرل خخ کلیلکو نبای لرل خخ مکتبو نبای لرل خی آبادی با پکشی وای مگر پا نامنی که خویی چیشی نکیی تی جوری که بیر توران جوری که بیر توران امشالا مالک سنگا تی مخت منه نوکرا دی تاس اونا زدا دادم در کام تی دی ما پا قیمت وشی دا قدی طول امنیتی زواکونو پا نمایندگی زدا خبری کام تی ورزی راشی زه هم تاسی سر و لالیم دی پا دی دفاع دی وطن فقط اتفاق واری طول کارونا پا یو شکل نکی گی دا قا ارزو تی پا لالپوری کی و دا چنگ او غزمو ترینر و پرچه و پورا دا پا دا قسی اتفاق اول خپلا قومی مشران لسونه یو کی بیا امنیتی ځواکونو نه ملاتړ وکړي انشاءالله هېڅ مشکل نه پاتې کېږي موږ شپه ورځې تاسو په خدمت کې که ملي امنیت ده که پولیس دي که سرحدي ځواکونه دي که نظم عامه ده که اردو ده هم به ورځې تاسو خدمت کې یو هم د شپې انشاءالله په سلسله ورو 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 به د امنیتي لړۍ دغسې غځوو تر اخره پوره فقط ورونو د لسم کنډک خبره وشوه یا وقت پورا ما خپل هم په دې کې ټینګ ولاړو ما چې کنډک زه باید سرحد کې ځای په ځای کړم چې لارې وتړو یو بل په تشکیل کې لږ مشکل و د کنډک ایجاد شو مگر سخت دی اردو پوره و واقعیت سره ووایو د کنډک ته رئیس صاحب جمهور بېلابل ورکړو اینه دا د بلې خوا نه نه تمبیلېږي موږ خپل باید ټول امکانات برابر کړو ورته اینې ناتو سبسلم نه ورکوي مثلا نور امکانات هم نور کوي هغه هم د خپلو د پرسونل نه قومندان صاحب د سرحدي ته مو ویلې څه جزوتامونه ما هلته ځای په ځای کړل دغه د متباقي دلته ځای په ځای شول انشاءالله دا به د تاسو په خدمت کې وي موږ دا فکر نه کوو چې دلته هم په تاسې پوستې جوړې کړي تاسې به دغسې پرېږدو من تا یو خواهش می داد چې د خپلو تحکیماتو ته زه نور په دې په سیاست کې نه غږېږم ا خپل مسلک په حساب غږېږم دغه تحکیماتو کې لږ کوشش وکړئ موضعګانې جوړې کړئ ولې چې په لوڅې موضوع کې جنګ نه کېږي فقط دغه نیم ساعت شل دقیقې مقاومت وکړئ انشاءالله تاسو لوره تاسو ته رسېږي کومک او موږ یو وظیفه دغه ده نه احسان په تاسې اړوو نه په ځوان نه په سپینګیري نه په علماو دا د موږ کار ده دغه یونیفورم چې اغوستی ده د همدې دپاره چې د وطن دفاع وکړو مګر داسې ځای کې چې قبول هم کړي داسې ځای کې نه چې د موږ د سرباز مړی نه خښوي وایي ده دې جنازه به کوه او ننګرهار کې ولیدل هغه دا اچین کې داعش په څومره زور راغی چې دلته خراسان دولت جوړوي دا افغانان اطمینان درکم شهیدان به ورکو زخمیان به ورکو مګر یو افغان چې ژوندی وي بیا د بل تنظیم جنډه په افغانستان کې نه ځلي ناخوالې به ووینو ډېرې مګر داسې هم نه ده چې بیا به نور نظامونه راځي
نو راځي چې د خپل د نظام لپاره سم چې ملاتړ کړی ملاتړ یې وکړو دغه سې چې لسم کنډک سرحدي کنډک جوړ شو زه سپینګینو ته ډاډ ورکوم چې تاسو د خپل هغه اصلي بچي برابر کړئ او اطمینان بلم درکوم که چیرې م خوښه وه زه بیا تاسو ته د اردو منطقوي ټولي جوړوم چې هغه نه په محلي کې هم نه دي په خیزش کې هم نه دي زه وسله هم زه ورکوم امریکایي وسله تشکیل هم ورکوم ماش هم لکه اردو غوندې اشه هم لکه اردو غوندې ټول امکانات دي اردو اما بیا هغه خپل څنګ اصول لري د خپلې سایې نه یې بل چېرته نه ځای پر ځای کوو ولې افغانستان کې خو معلوم ده موږ دغه پر کار داسې جوړ کړی چې اوس د اچین خلک لالپوري ته نه راوړو لالپوري کې د لالپوري بچی وي که کوم خور ګرځي بزګر ګرځي ټول سره پیژني همدلته به خپل امنیت خپلو د خلکو امنیت نیسي په شرط دې دغه بیا دغه ترخیزي سربازانو نه چې ترخی شوي وي که د اردو وي که د پولیس وي کوم جرم ونه لري نه و د نورو ځوانانو نه هم چې سپینګیري ملاتړ وکړي چې دغه د موږ اولادونه دي که م خوښه وه چې زه بیا پاس وغږېږم د یو ټولي دوه ټولي منظوري درته واخلم وسله ورکړم تعلیم و تربیه پرې وکړم په همغې امکاناتو چې ما درته وویلې چې سلا د اردو ورکړم راکټ پیکا هر شی موټر ماشې د اردو او ساتنه به هم کوي د تاسو را په همغږي دي هم نور امنیتي ځواکونو چې پولیس ورونه دي دا پاڅون کوونکي دي ټولو سره نور زه ډېرې خبرې نه کوم فقط یو ډاډ تاسو ته درکوم چې انشاءالله وطن مخ په پرمختګ ده دغه تبلیغات چې کېږي دغه تبلیغات ټول منفي دي د مخامخ جنگ سړی نه خرابوي لکه د تبلیغات سړی خرابوي د لرې نه اوازه وکړي دا ځای لاړو دلته سقوط کېږي جلال آباد سقوط کېږي لالپوره سقوط کېږي داسې نه ده خپلو داخلي طالبان ورونو ته د رئیس صاحب جمهور او سر قومندان اعلی د قوای مسله بی د کوم قید و شرط نه د سولې لار ورته خلاصه کړې تاسې هم کار وکړئ سپینګیرو مشرانو دوی د لږ سر خلاص کړي بیا وروسته چې افسوس وکړو چې ولې د خپل پل وران کړو ولې د خپل ځوانان ووژنل هغه بیا بیودي ده او د تاریخ ده شی لیکي نه یې پرېږدي او څوک د تاریخ لیکي خپل تاریخ ده نه خرابوي زه یې منیز د قومندان د قولي اردو د دوی په ادرس هیڅ نه وایم دا د دې منطقي خلک دي شاید زه اورېدلي وي شاید کوم بل مشکل ورته پیدا شوي راده شي د دغه سولې پروسې نه ده استفاده وکړي خو که څه جلب و جذب لري خلک پې ولاړ دي لکه هغه د حکمتیار صاحب راغی اوس هغه د ځان ریاست جمهوري ته کاندید کړی راته شي انتخاباتو کې دا بیا ټول دولت د دی ونیسي موږ به ورته چک چک کړو اما د هغو مخالفینو نه چې لکه عرب ده چچینی ده ازبک ده دوی د قانونو سره نه پرېږدي چې دوی دې موږ پلچک وران کړي د موږ ځوانان مړه کړي بیا دوی ته اختارم ده چې هیڅ وخت کامیابېدی نه شي د خارجي هغه انده پداګه ورته وایو چې دا غاسم رورو نن په لارپوري کې موږ غلاول سبای دی بلکې نه لږ غلاول لکه چې د چین نوم ورکړل د بالا نوم ورکړل څومره وازی اچولې د پچی راګام نوم لري تل ان شاء الله د دې کې ساي نه به تاسو به ټول حالات ګوري د تاسو پښتنو د نګرار د شریفو خلکو نه تنه لارپوري کې په ټولې ولسوالۍ کې د تاسو د ملاتړ په واسطه نن تقریبا دغه ځینې سپکې چاودنې شیان چې کېږي دا خو د کمزوري علت ده مګر جبهې کې د تاسو امنیتي ځواکونو شکست نه دی خوړلی دوی هم ځغلولي دي د موږ او تاسو یوه ولسوالۍ په معاصرې کې نه ده د موږ او تاسو یوه لار بنده نه ده او که د تاسو ملاتړ وي د ټول قانونه به ترسره کړو ومن والای خوشحالم چې نن په چکنور کې د وزیر محمد ګل خان او مولوی صاحب چکنور او غازی محمد اکبر خان په ټاټوبي کې ستاسو سره خبرې کوو ستاسو کوم احساسات د دې ځوانانو چې ما ولیدل او د دغو کوچنکو جنکیانو
لورګانو چې مول ماته یو نوې رویه را وبخښل. واقعا تاسو هغه افغانان یاست، هغه باتور پښتانه یاست چې په ټول د تاریخ کې مو د خپلو سرحداتو او خپلې جغرافیې څخه په میړانه باندې دفاع کړې. چیرې چې ولس د خپل نظام او خپل امنیتي قوتو ملاتړ وکړي، هلته دښمن نشي کولای چې زموږ پل پلچک او مکتب وایرای. چیرې چې ولس د خپل نظام سره نه و، هلته نظام وجود نه لري. موږ هغه خپله ستاینه نه کوو. زه د ټولو سربازانو د امنیتي قوتو چې په دا څو ورځو کې دلته خولې توی کړي دي او د خپل ولس لپاره امنیت راوستلی دی، مننه کوم. ستاسو څخه په دې مننه کوم چې تاسو د خپلو امنیتي او دفاعي قوتو تر شا ودرېدلاست، په پوره مېړانې د خپل ولسوالۍ او خپلو خلکو دفاع وکړئ. کوم تبلیغات چې په هغه پیمانه باندې دي، نه طالبان دومره قوت لري او نه داعش. دا صرف یو رواني جګړه ده او د افغانستان د دښمنانو شوم تبلیغات دي. که چیرې ولس ودرېږي، هیڅوک هغه مغریز هېوادونه چې زموږ سره په خوا کې پراته دي او څلوېښت کاله افغانان ووژل، هرګز به دې ارمان ته ونه رسېږي چې دوی بیا د افغان د ملي پوځ دریشي او پتلون پاتې او بیا د افغان پوځ ټانګ او تیاره او توپاره کېږي. دا خوبونه دې نور نه ویني. د افغان دفاعي او امنیتي قوتونه، دا اوسنی پوځ چې تاسې لرئ، هیڅ تشویش وړ خبره نه ده. که سوله کوي، لکه څنګه چې جلالتماب جمهور رئیس ویلی دی، باعزته سوله. باعزته سوله کومه سوله ده؟ که چیرې افغان یې، نظام جوړ دی، پوځ جوړ دی، اداره جوړه ده، راسه راسه پر یوه ټغر باندې کښېږده او په ګډه باندې د دې وطن دفاع وکړو. او که چیرې ته د استخباراتي کړیو د ایسای په دستور باندې بیا غواړې دا وطن بیا چور کې د بربادۍ سره مخامخ کې، دا خیال دی او خوب دی، هرګز به دا ارمان ته دوی ونه رسېږي.